जी, अस्सलाम वालेकुम څنګه تاسو ټول امید لرم ښه به یې ښه فرست دې ویډیو یو شارټ ویډیو ده فرست دا چې موږ به ایکسل شیټ څنګه مینټین ساتو او دویم دا چې یاره زموږ چې کوم د پروډکټس دي دا به موږ ایزیلی په دې باندې څنګه ډیسیژن اخلو د هغې لپاره یو ایکسټینشن دی هغه به هم موږ دې ویډیو کې لږ ایکسپلور کوو صحیح ده ها فرست اف اول دا یو شیټ ما جوړ کړی دی هوپفلی دا به ستاسو دپاره هم وي نو دا به تاسو ځان سره په ګوګل کې اپلوډ کوئ ګوګل ایکسل شیټ کې به اپلوډ کوئ اګین وګورئ ګوګل ایکسل شیټ دپاره چې اکاونټ لاګین ضروري دی فار ایگزامپل دلته زه راځم ګوګل کې اکاونټ لاګین هم وکړو دلته سکرول کوئ دلته دا وګورئ ایکسل شیټ چې دا ایکسل شیټ اوپن کړئ نو تاسو سره به دا شانتي انټرفیس راشي فرش په دې پلس باندې به تاسو کلیک کړئ چې کله په پلس باندې کلیک کړئ زه تاسو سره اوس فایل شیر کوم هغه به دلته په دې فایل باندې به کلیک کوو امپورټ په امپورټ باندې به کلیک کړئ او خپل اپلوډ لوکل پی سي نه به تاسو هغه براوز کړئ چې کوم ځای کې هغه اویلیبل وي هغه ځای نه به هغه فایل څه کوئ امپورټ کړئ دلته آنلاین ګوګل ایکسل شیټ کې صحیح ده هوپفلی دې باندې به چې دې ټول رسیدي چې کله امپورټ شي نو دا یو سمپل یو فارم موږ جوړ کړی دی چې دې کې فار ایگزامپل اکچوال کې ایسن به موږ هغه یو پیسټ کوو چې الریډي موږ ته پته ده چې دا ولې موږ پیسټ کوو دې کې هولسیلران زیات وي بای باکس روټیشن کیږي برانډ پکې په خپل ني امازون پکې ني بلا بلا صحیح ده چې کله هغه ایسن ته پریس کو نو موږ سره جست داغه ایسن برانډ په کار دی داغه سیل څومره دی پر منت هغه په کار دی اف پی ای پکې څومره دی او پرایس څومره دی صحیح شو بیا چې کله موږ د دې سورس ان کوو نو موږ له څه پکار چې هغه برانډ لینک پیدا کو چې فرست پرایورټي به زموږ برانډ وي دویم هغه برانډ ایمیل شو دا برانډ فون نمبر شو ښه جی فار ایگزامپل دا یو موږ سره یو ډیټا راوته دې کې ما دلته یو ډراپ ډاون جوړ کړی دا ټول دی دا تاسو ایکسټینډ کولی هم شي دا شانتې بس کلیک کوئ وړاندې بوځئ نو دا ایکسټینډ شو فار ایگزامپل نن هم ورته ایمیل وکړو سبا هم ورته ریمایندر وکړو بل سبا هم ورته 3 منثs بعد هغه ورته وویل چې 3 منثs بعد ماته چې دی کانټیکټ وکړه الله ورته تا کال وکړو چې کال دې وکړو ایکسپټ شو لا ریجیکټ شو صحیح ده ان کیس زه تعالی ډیسټریبیوټر درکو چې ډیسټریبیوټر سره مې کانټیکټ وکړ ډیسټریبیوټر ته کلیک کو بیا دلته هم سیم از اټ هغه ډیټا ده دلته هغه شان ما ډراپ ډاون کې چې ایمیل هم ډیسټریبیوټر ته ولوکو بیا هم ریمایندر ورکو بیا هم کال ورته وکړو بیا هم ریجیکټ کو بیا هم څه کو ایکسپټ کو صحیح ده کنه نو دا شانتي چې دی ایکسل شیټ په مینټین ساتي هغه دا شانتي مینټین ساتل کیږي پراپر اگین فایل باندې به کلیک کړئ دا فارم چې دی دا زه اوس ډاونلوډ کوم او ګروپ کې اپلوډ کوم نو تاسو به ځان سره په خپل ګوګل شیټ کې څنګه اپلوډ کوئ فایل امپورټ اپلوډ او هغه چې کوم فایل به ما شیر کړی هغه ډاونلوډ کړئ دلته کې ځان ته اپلوډ کړئ دلته به دا سیم انټرفیس تاسو ته راشي صحیح ده دویم دا شیټ به چې دی سنگل انډیویډوال چې کوم زموږ پرسن دی هغه به چې دی دا چې کوم سټوډنټ دی هغه به څنګه چې دی موږ سره شیر کوي په دې شیر باندې به کلیک کوي شیر باندې صحیح ده دلته به چې دی تن اډ کوي تن فار ایگزامپل زه وایم تاسو ټول به هم دا کوئ amghunters01@gmail.com amghunters@gmail.com او دلته به ایز ایډیټر یې صحیح ده چې موږ پکې بیا ایډیټینګ کولی شو کامنټس په ورکولی شو صحیح شو ایډیټر موږ او چې سند کړئ نو موږ سره بس تاسو د ایکسل شیټ فل ایکسس شي او موږ به دلته پکې کامنټ ورسره ورکولی شو صحیح شو ښه جی دا خو یو څو ایکسل شیټ مینټیننس دې نه علاوه تاسو ټول ته چې دی موږ چې دی ویب میل هم اساین کړی دي ویب میل یوز کیږي څنګه هغه هم اساین کړی دي چاته چې ډایرکټ ویب میل اساین شوی دی هغه پکې یوزر نیم او پاسورډ ورکوي چا سره د ګوګل جیمیل سره کنیکټ شوی دی هغه په ګوګل جیمیل کې به لاګین کیږي او هغه ځای نه به ویب میل کوي هر چاته ډیفرنٹ اساین شوی دی ښه جی اوس راځو ایکسټینشن سایډ ته فار ایگزامپل دلته یو ایکسټینشن دی فار ایگزامپل زه لیکم دلته کې مګز لیکم مګز فار ایگزامپل دا ما یو مګ کیورډ سرچ کو او ښه دا یو پروډکټ دا زه اوپن کوم صحیح ده یو ایکسټینشن دی سیلر اسسټنټ اپ سیلر اسسټنټ اپ صحیح شو دا سیلر اسسټنټ اپ دی کروم دی خو کروم باندې کلیک کوئ دا ډاٹ اپ نه دی په دې باندې به لاړ شي په دې باندې به کلیک کوئ صحیح ده ما سره به الریډي لاګین لا به لاګین نه خیر زه به کنټینیو کوم دلته دا سٹارټ 14 ډیز ټرایل چې څنګه سٹارټ 14 ډیز ټرایل باندې کلیک کوئ دلته به یوزر نیم ورکوي دلته به یو ایمیل ورکوي نیم ورکوي ایمیل ورکوي او دوه ځل به پاسورډ ریپیټ کوي او کنفرم به کوي ایم ناٹ اباؤٹ او رجسټرډ به کوي
صحیح ده چې کله رجسټرډ شي نو دینه پس بیا به تاسو څه کوئ لاګین کوئ به خو لاګین کولو نه پهله تاسو دا شانته هم ډایرکټ کولی شئ صحیح ده لاګین کولو سره به دې ته څه وي فرست آپشن به تاسو درکوي چې دا اپ څه کا انسټال کا بس اپ چې څنګه انسټال کې بس دلته بس تاسو راشي ایکسټنشن اگین پن کول خو تاسو ټول له بدل چې پن کې نو دلته شو شي چې انسټال وای نو بس اپ به ډایرکټ چره ایکسټنشن ته به ریډایرکټ شو ایکسټنشن به اډ کړي د دې کار څه دی د دې کار دا دی فار ایگزامپل زه دا لګ ریفریش کوم چې کله انسټال شي او لاګین هم یې پکې ځکه چې الریډي سٹارټ کې ما سو کول رجسټرډ نکوم ها دا وګوره نور مې سم نه دی اوپن کړی نه کی پښته نه هیلیم شته ای سم نشته جست دا سیلر اسسټنټ اپ مې اوپن کړی دی په یو پروډکټ باندې انالیسس کوم صحیح ده وګورئ دې کې دا دې سوي چې دا پروډکټس باندې لایټ دی صحیح ده د دې پر منث سیل دومره کیږي د کې ټوټل اف پی اس لران دومره دي فلحال امازون سره دی په دې خرڅيږي ما ته پسو ملایي مرته فار ایگزامپل په $2 ملاويږي نو د کې اف بي ای پروفټ دومره دی دا د شپمنټ دی دا د ریفل فی دا ټوټل کاست د دې دومره دی خچې دین علاوه ګورئ دلته ما ته دا خچې امازون کله وو پکې سیلران پکې کله وګوره خو پراپر دغه خې دا ایون دلته بیا سارم خې ډراپ شوی څومره اوس کرنٹ څومره دی دا ګور اوس بیا سار کرنٹلی دا دی 30 ډیز کې دا او 90 ډیز کې دا او 180 ډیز کې دا خا دین علاوه نور پکې څه دي نور پکې دا وګورئ امازون خې سیلرز پکې خې لاندې وګورئ دا سیلران وګورئ زیاتیږي کمیږي زیاتیږي کمیږي اټس مین چې دا کوم پروډکټ دی دا د هول سیل پروډکټ دی ځکه چې آی پی کمپلین پی نشتا صحیح شو نو دا شانته کې چې تاسو چې د یو پروډکټ کویکلی انالیسس کولای شئ د نه علاوه د کې ګوره آی پی کمپلین هم فار ایگزامپل زه لکه د سیلر اسسټنټ اپ لکه هوم پیج اوپن کوم تاسو ته بل کلیرلی دلته خولای شي چې یاره فار ایگزامپل چې لاک وی هغه به څنګه ګیټ سٹارټډ نو امازون اپ اسسټنټ دا خو شوی دی سیلر اسسټنټ اسسټنټ اپ دین علاوه زه دلته ډایرکټ اوس به ماته ریستریکټډ پروډکټ دا خو به ډېر ټایم واخلي دلته یو شارټ ویډیو ګورم فار ایگزامپل دا لږ زه اوپن کوم دې وګوره دا لاک نه دی دا یو نیو وینډو کې اوپن کوم نو مې بي بیا چې دی کلیرلی شو شي ها دې وګورئ دا لاک نه مراد دا دی چې دا آی پی کمپلین پروډکټ دی چې کله دا یو نشان راشي کنه د دې نشان مطلب دا دی چې دا ریستریکټډ مطلب دی باندې الریډي په دې لیسټینګ باندې چې وایلیشن شوی دی کې دي چې دا ریموو کې امازون لا واټ ایور سم وي نو دا شانته ډیر آسان شي نه دی پکې دین علاوه دي کې دا دی چې فار ایگزامپل دا پروډکټ ته زه ډایرکټ دا ګوګل کې سرچ کوم بس په دې ډراپ ډاون باندې ما کلیک کو چې دا مې کلیک کو ګوګل ته څه شو ریډایرکټ شو صحیح شو او ګوګل کې سرچ هم شو نو دا دا دی لپاره چې دا یو پروډکټ لپاره چې د لګ انالیسس چې کوو نو دا بیسټ یو فری ټول دی خو زیات شي نه پکې مونږ ته شو کیږي صحیح ده کنه دین علاوه دا 14 ډیز ټرایل دی فار ایگزامپل 14 ډیز چې پوره شي بیا نیو جیمیل جوړ کا نیو جیمیل باندې دوباره چې 14 ډیز ټرایل واخلا اگین اکاونٹ مینټین لپاره چې وګوره دلته دام دی دلته ټول ډیټا پرتر اویلیبل نو دا ایکسل شیټ بدلته دا شته کې مینټین کوي صحیح ده ډیر مننه السلام